اچھا پدې کې اوس په ورته سمره پروګرام زموږ جوړ کړی دی کنه ګرافکس هغه کې موږ جی فریم واخلو بیا پینل والو دا پینل ست اډ کوم دا فریم دا کنه باقی چې کوم دا بټنز اټسټرا اټسټرا دا موږ ست اډ کوو پینل دا دا پینل لے اوټ نل وی او دا یو بیا باونډز سیټ صحیح دا تاسو د سیکول شي لیټ سې د ګزیو بل کلاس جوړو نه دې ته با جی وای ترای شو نیو او نیو کلاس او د کلاس د نمبر کوم لیټ سې نیو ایکسپریمنٹ نیو ای ایکس پی ٹھیک شونه او دا ما سو کو دا ما فینیش ٹھیک دا نو نورمالی زه سو کوم دې کې دنه جی فریم اخلم غنا بیا جی پینل او د جی بٹن او لیټ سی یو بٹن دا ما سره ویټین فور دا ټایم بینګ کنټرول شفټ صحیح دا کوم دې سې کولې چې کوم دا جی فریم دا زه دې زه کې نه علامه بلکې زه دې سې کوم دیزه کی بولی کما extends J frame دیزه سم مطلب شو زه J frame inherit کما yes, صحیح ده دیزه سم مطلب شو زه J frame inherit کما دیزه مطلب دا چې دی J frame کی کمی خبری دی اگر زم دی کلاس کرا لے کنا دغه شو کنا extend شو نو مطلب this is now acting as a J frame دا نیو ایکس پی شپ دے بذات خود ایز اے جی فریم ایف پی خبر کلیئر نا نو اس سبا کو ذرا لما دلتا او مولی کلو پبلک نیو ای ایکس پی دا سو شے دے ٹک دا اس شکل ازا دے کلاس اوبجیکٹ جوڑو کما نو ای سر بس کل کی گی کنسٹرکٹر بکل کی گی او چونکه د جی فریم انهریټ کړی دی نو تاسو راو مطلب یو جی فریم به جوړ شي عمران پوه شو یس دیس اگزیکټلی دیس کلاس از اکټینګ ایز اے جی فریم اوس فلز د سکوما دلته کې مین والا ما او زولی کما نیو ایکسپریمنٹ از ایکوال ٹو نیو نیو ایکسپریمنٹ دا زه سو کوم اوبجیکټ هم جوړ کو د سی شي مینز د جی فریم اوبجیکټ او د سر وسی کی دا کنستراکټر وکړ کی نو زه به دې ځکه یو لیکم سیټ ویزیبل ټرو او د سر وسی ولیکم دیس دیس از ا ریفرنس ټو د کرنٹ اوبجیکټ نو اصل کې دا هم سره جی فریم دی کنه نو دیس مینز دا د دې کوم اوبجیکټ هغه ویزیبل کا مینز جی فریم چې کوم دی هغه ویزیبل کا خو دې سره سره دا هم پکړه دی سایز دیس ډاټ سیټ سایز لیټ سې 500 بای 500 دا دیس نه لګو نو سر بیا هم دی ویزیبل او بیا هم دی ویزیبل کوي بای ډیفالت هم دا غږه خیال مو کو دا جی فریم رالو صحیح ده خو مونږه ایکسټند کوو جی فریم بیسیکلی یس صحیح ده نو اوس چې زه پینل د دې اوبجیکټ جوړوم دا به زه ست اډ کوم دیس ډاټ اډ دیس مینز چې کوم کرنٹ تاسو اوبجیکټ دی صحیح او ستا کرنٹ اوبجیکټ اصل کوم جی فریم دی صحیح ده کنه په خبره باندې ورسې چې کنفیوژن هو نشته اجه اوس هم په دې کنسټرکټر کې دنه زه د سی کومه کدی کی زولی کوم سوپر سوپر سکی د سوپر کلاس کنستراکټر وکړ کی د دې کلاس سوپر کلاس کوم یو دی جی فریم او دا یو کنستراکټر ورته سره پاس کړ ټایټل دا ټایټل د سیټ شي سینګ اوف سیټ شي نو دا په ټایټل ته تاسو ته خیال نه اورل که دسه کې وبلې کې دیس ډاټ سیټ ټایټل هم صحیح ده که په دې کې تاسو کنفیوز کیږئ خو سوپر چې نو د سوپر کلاس کنستراکټر کول دی اخو ته دا سې کنفیوژن دی بس ډایرکټ راځو پی جوړ پی از ایکوال ټو نیو جی پینل صحیح ده او پی ډاټ سیټ لے اوټ نل او پی ډاټ سیټ بیک گراوند کلر ډاټ سایان اچھا دا پینل وزه ستاره کومه
और आगे तरीके कर सके दिस दिस डॉट सेट कंटेंट पेन पी ना मतलब मुंगा पैनल हुआ किस तो और हम आगे फ्रेम ता ऐड और आगे बैकग्राउंड हम मुंगा चेंज करें सही है उस कमांड सर बटन भी था मतलब वजह से ऐड कम पैनल तो अकाउंट्स बेस सेट कम और पैनल ऑलरेडी था उसे फ्रेम ता ऐड करें मतलब तो क्यों तो सेवे माँ बटन लेट्स से क्लियर शो खबर अच्छा उस रहा लमा और देखे हुए मा पी डॉट एड बी टी एन सही था कहना हो एड को नमक के लिए बाउंड्स बस एड किया कहना बी टी एन डॉट सेट बाउंड्स लेट्स से सो लेफ्ट ना सो टॉप ना विर्थ 100 और हाइट 25 सही शुला सही सब कन्फ्यूजन वगैरह से नहीं शुरू जो तब से बटन वाला 100 फ्रॉम द लेफ्ट 100 फ्रॉम द टॉप 100 विर्थ और 25 वो भी हाइट के क्लियर शुना क्लियर शुना बजे क्यों मसू को लूस मुंगा जे फ्रेम चिकम दे दाऊंगा एक्सटेंड सही था ना मतलब सुमा द क्लास ऑटोमेटिकली एक्ट कई एस ए जे फ्रेम सो कंफ्यूजन होनी चाहिए और जो कम प्रोग्राम्स था सु आ खान जो पुरी दाव था सु दे तरीके से रंग रोले शे पते कि यो फायदा दरा चिता बाद जे फ्रेम जान ऑब्जेक्ट में जोड़े बस सही था ना यो स्टेप पते कि वा कम कम शे दाव सेफ